الله وی چې تخ پیمان شوینو ما دې ارص بدل کړ. ګوره دنیا کې چې مونږ د چا نه مافي غواړو نو مونږ لاړ ورته وی دې میرا واستې دې پخپو در لپریوزی هغه ورته وی زمانه غلطی شوی د ستانه مافي غواړم بیا به دې سي حرکت نه کوم دا خلق می جرګه کې راوستې دې او دا به می ذمہواری کدیسی دیسی می وکړل نو بیا را باندې دادا جرمانه ولګو سمره ګران کاری چې بنده بنده معاف کړي. او حدیث مبارک کې راځي التوبه تو الندم الندمت رب العالمین فرمایي چې ما سره کله روغه کوي م په خلوای چې الله ما معاف م جاړه م سوکرا ولا خو صرف یو گوٹ کے کین او زان تا ٹول گناہونا مخی تکا نو دیڑا کی بد ایخ پیمان تیارا شی چی اللہ دیر بد مکڑی دی اللہ وی چی ایخ پیمان شوی نو زما در سر روغ وشو نو سمرا اسان روغ دا در رب العالمین سر ولی دا اللہ سر روغ نکو نبا تی دریم گڑی خبری گی نبا کی دا دریم گڑی حاجت شتا دے اللہ وی روغ کوما دید موسیٰ علیہ الصلات والسلام ادب کو نو اللہ ورت ایمان نصیب. علماء وی بہلول یورز دا بہلول چیو دا ہارون رشید بادشاہ دور کیو دا ډیر اخیار انسان خود دنیا نے بے رغبتی اختیار کڑی وو دا آخرت سوداگر ډیر قیمتی قیمتی خبری بے کولے یورز وی لار کے ناستے دا بہلولو وی چاورتے وی بالو لسکے وی دا اللہ روغ دا مخلوق سرکوما وی دا خالق او دا مخلوق روغ کوما نوی و دکڑلا وی نروغ کی ناکام شما وی ولی وی روغ علکی گی چکل دوار طرف روغی تا تیاری نوی ندی تیار وی یو طرف روغی تا ندی تیار وی کم طرف ندی تیار وی رب العالمین روغ کی خدا مخلوق ور سر روغ نک نن اللہ وی روغ کوم خو تاسو را سر روغ وک اللہ روغ کی نن سنگ روغ کی احادیث و مبارکو کی رازی وی چی کل بنده اوی چی زما توبه دا سچ توبه رب العالمین وی اوباسی نو اللہ پاک وی زچی دکم گناہ کڑی اغا د معالم نه د اندامونو نه یې رکم په کم ازمکه چې کړي د هغې نه یې رکم کمو فرشتو چې لیکلي د هغې نه یې رکم وایي دی به قیامت کې زما سره میلو شي او د ده په ګناه به یو ګوام نه یو ګوام نو دا روغ نه شول الله وی روغ کوم نو بالول ورته ویوي الله روغ کوي خو دا مخلوق ورسره روغ نه کوي. بل ورځ بالول تلے دے مقبره کې ناشته چا ورته وی بالول سکے وی د دې مړو روغ د الله سره کوم وی و دې کړلا وی نه بیا نکیږي روغ وی ولی وی بیا یو طرف روغ ته نه دی تیار وی سوق نه دی تیار وی دا ټول مړی تیار دی د الله سره روغ کی خو رب العالمین نه دی تیار چې مرګ نه پس دا مړی وی الله مونږ دنیا ته بوزنو در سترګې پر رب پستا نافرمانی نه کو الله وی نه قانون میں نه دے نن مقدا نن منصر روغ وخت دے الله روغ کئی په یو ټیم کې د بنده حالت بدلی تاسو خبرې په ټوله دنیا کې الله تسسی خوخ دے. حدیث مبارک کے راضی ما من شیء احب الی الله من شاب التائب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پٹول دنیا کے اللہ تا محبوب سس چے دے اغد زوان کس توبہ استنی اللہ وی دا ما تا پٹول دنیا کے خوخدنو چے زوان ما توی چے اللہ زما توبہ دا اللہ زما توبہ دا منگوائیو اللہ چے تا زمون پا توبو خوشا لے گی اللہ زمون دا ٹول توبہ دا اللہ زمون د ټول توبه ده او ته پی مونږ ناراضاش. نو رب العالمین د بنده سره روغ کی د الله سره روغی وکو بیا برا سره موقع ګورې لاس کی نی. نو دی ساحرانو د
موسیٰ علیہ الصلات والسلام ادب وکو، نو رب العالمین ورتا نتیجہ کی ایمان ورک. قالو آمنا برب العالمین، منخو ایمان راوڑے دے پر رب العالمین باندے. رب موسیٰ و ہارون، چ رب د موسیٰ علیہ الصلات والسلام دے او د ہارون علیہ الصلات والسلام دے. چکل دویوی کنا آمنا برب العالمین، وی مونگ ایمان را وڑے دے پر رب العالمین بانے. نو فرعون ورتوی تاسو ما ارادہ کوئے لکا رب العالمین نزم ارادی مکنا، زکر دخو دعوی کڑی ووی انا ربکم الاعلا. نو دیوی آمنا برب العالمین، نو فرعون ورتوی ما یاد ہوئے کنا سر رب العالمین مکنا. نو دیو ورتسوی وی رب موسیٰ و ہارون، نا سڑے تا تسوک رب ہوئی، رب د موسیٰ علیہ الصلات والسلام او د ہارون علیہ الصلات والسلام. دے سے کہ ذہن تے او سوال راضی چی دی صرف دا ویلے وے چی رب موسیٰ، چی رب د موسیٰ دے. لکہ فرعون چی کل گیر شو کنا نو بیاوی کنا آمنتو بی رب موسیٰ، نا چی دیم ویلے وے چی رب موسیٰ، چی رب د موسیٰ علیہ الصلات والسلام بند. علماء وین ندی کی یوی خبری تی اشارہ، ا خبر ادا دا کنا چی دی فرعون خود موسیٰ علیہ السلام تربیت کڑے او پخپل کور کی، نو دب زان تم رب د موسیٰ وی زم د موسیٰ ربی مزک چی زما کور کی تربیت کڑے وی. نو کو دی تش رب بی موسیٰ ویلے وی نو فرعون بوی چی دا زی مکنا، نو دی ورتوی رب بی موسیٰ و ہارون، منگ ایمان را وڑے دے پر رب د موسیٰ او د ہارون علیہ الصلات والسلام. نو فرعون لے بالکل اغا شک شواڑو ختم کرلا، کہ خلق دوکا کونو اغم ختم شون. نو قال فرعون، فرعون ورتوی آمنتم بیہی، آمنتم بیہی. علماء وائی دلتا حمزہ دا استفہام پٹ پرتا دا، دلتا دی سرے آمنتم، آمنتم، آیا تاسو ایمان روڑو پدبان دی، آیا تاسو ایمان روڑو پدبانی. قبل ان آزن لکم، مخی ددین چی ما اجازت ندے کڑے تاسو تا، نو تاسو سنگ پد ایمان روڑو چی ما اجازت ندے کڑے. ان ھذا لمکرم مکرتموہم، دا خو یو چل لے چی تاسو جوڑ کڑے دے پیل مدینہ تی پخار کی. لتخرجو منہا، چی اباسی ددے خار نا اہلہا اسیدن کی ددے. فسوف تعلمون، زرد چی پو ابشی. فرعون ورتوی خخ پا تراتو لگی رہ چی تاسم دد مرگری ہے، تاسم دا منصوبہ جوڑا کڑے وا، او خوپیہ منصوبم تیارا کڑی و دد مرگری وی، خو اسے پزاہر اما توی چی منگستا مرگری. نوی فسوف تعلمون، زرد چی تاسو با پوشی. لأقطع عنکم، زب پریکم ایدیکم، لا سنستاسو و ارجلکم، خپیستاسو من خلافن عدل بدل. ثم لأصلبنکم، بیا با پسولیکم تاسو اجمعین طولو. نو فرعون ورته دمکی ورکړل، ویلا سونه خپه خو به عدل بدل پرې کما، وستا سودا شکل به خراب شي، بیا بم په سولای کما، پانسی بم کما. نو څوک چې په الله باندې مئین بیا د دین نه یریږي، نو څه جواب ورته ورکو. انا الی ربنا منقلبون، مونږ خپل رب ته تلون کیو، ای به شهیدان بشو کنا. انا الی ربنا منقلبون، مطلب دا چی مونگ بخ پل رب تا واپس شو، دا خو با شہادت مونگ تا میلو شی، دے تا خو مونگ خوشحالی گو. او امام اوزعی رحمت اللہ علیہ وی چی دی تا پا دق قٹیم کی جنت خکارا کڑلے، اللہ پر دے ہٹاو کڑلے او دی تا جنت اخودو. دیوی انا الی ربنا منقلبون، مونگ خو خپل رب تا رب تتلون کیو، مونگ با شہادت عمومو. دا خود شہادت مقام دے، بس دید دا خو مونگ گوختو. نو آیا چی دی بیا شہیدان کڑی وو او کنوی، دا خو ورطا دمکی ور کڑی وا، خو چی بیا شہیدان کڑی وو کنا. علماء وی دا دی دا شہادت تصریح نشتا دے،
صراحتن په یو ځای کې ندی راغلی چې داس دا جادوګران چې ایمان راوړو چې دی بیا شهیدان کړو. البته روایت د قطاطه رضی الله تعالی عنہ دی باره کې شته دی وی دی په اول د ورځې کې کافرانو زګه چې دی خو جادوګرو کنه او په آخر د ورځې کې شهیدان. نو د دې نه بیا معلومیږي د دې روایت نه چې دی شهادت دی شهیدان کړی وو. زکه قطاطه رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې وو په اول د ورځې کې کفار ساحران او په آخر د ورځې کې شهیدان. او د دې رستنی آیات نه معلومیږي چې دی ته شهادت میلاو شوی. ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. راتوی کی پمونگبانی صبر او وفات کی مونگا مسلمانان. نو دا دی آیات نم معلومی گی دا چدوی دا شہادت دی دا شہیدان کڑیو او دی وفات شوی. خو بازی وائی چنہ فرعون دا دی پا قتل باندے اغا قادر شوی نو اسی دمکی ور تا ور کڑی وی لأقطعنکم لأصلبنکم دا دمکی ور تا ور کڑی وی خو چونکی دوی باندی فرعون غالب شوی نو نو قالو دیوی انا الی ربنا منقلبون من خپل رب طرف تا گرزیدن کیو. وما تنقم منا بد نگنی زمونگنا دا خلق الا ان آمنا بی آیات ربنا مگر چی مونگ ایمان راوڑے پا آیاتونو دا رب زمونگا. لما جاعتنا ہر کل چرال المونگتا یعنی دا دوی زمونگ گناہ دا دا چی مونگ صرف پا اللہ ایمان راوڑے بس دا فرعونیان زمونگ ندی خبر انتقام آنی زمونگ قصور دا دے بس چی مونگ ایمان راوڑے دے بس. ربنا افرغ علینا اے رب زمونگا راتوی کی پمونگ باندی صبرن دیر صبر وتوفنا مسلمین او وفات کا مونگا مسلمین پا حالت دا اسلام کی مونگ وفات کا. فرمائی وَأُلْقِي السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ اُغْرَزَ وَلَيْشُ سَاحِرَانَ سَجْدَكَ اُنْ کی قَالُ نُدِئُوِ آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ مونگ ایمان راوڑے دے پر رب العالمین باندے رب موسیٰ و حارون چے رب دا موسیٰ علیہ السلام دے و دا حارون علیہ السلام. قال فرعون اوائل فرعون آمنتم بیہی آیا ایمان راوڑو تاسو پا دبانی قبل ان آزن لکم مخ کی ددین چے اجازت ندے کڑے ما تاسو تا انہا دا بے شک داخو لمکرون یو چلو یو مکرو مکر تموہ چ جوڑ کڑے او تاسو دی لرا فی المدینہ تی پخار کی لتخرجو منہا چ ابا سید دی نا ددی خار نا اہلھا اسیدن کی ددی فسوف تعلمون پزر د چ تاسو بپو شی لا اقطع عن ایدیکم خام خا پری بکم لا سنستاسو و ارجلکم خپیستاسو من خلافن عدل بدل ثم لأصلبنکم بیا بپسلیکما تاسو اجمعین ٹولو. نو قالو دی ورتوی انا الی ربنا منقلبون من خپل رب طرف ته ګرځیدون کیو. وما تنقم او تا بد نگنی مننا زمونگنا دی فرعون توی تا بد نگنی زمونگنا الا مگر اندا خبر آمنا بی آیات ربنا چی مونگ ایمان راوڑے دے پا آیاتونو درب زمونگا. لمبا جا اتنا ہر کل چرا للو مونگتا ربنا اے رب زمونگا افرغ علینا راتوی کی پا مونگ باندی صبرن دیر صبر و توفنا وفات کی مونگا مسلمین پا حالت دا اسلام کی.